و دیوانه سل اولنا پاگل نوما و دستا غټو غټو سترګو ز پاگل کړم شمس الزمان چې شاعري په دنیا کې دیوانه مروت یا دیوانه شاعر په نام یادېږي هغه تعلق د لکي مروت لرې پرتې سیمې تاجوړو سره دی. دیوانه شاعر یوازې د لکي مروت په نامړو شاعرانو کې شمار نه دی بلکې د ټولې دنیا پښتنو شاعرانو کې اوچت مقام لري. دیوانه شاعر تر اوسه 8 کتابونه چاپ شوي دي چې هغه کې اسرار جنون، رومان، د مینې ښکلا، مجازخانه، سرې لمبې، لالونه په ایرو کې، احساس او پاکه مینه شامل دي او بېشمار کلام یې چاپ کولو ته اړتیا لري. دیوانه شاعر مالی حالات ډیر ښه نه دي چې کتاب چاپ کړي ولې ورسره د څو کتابونو نظمونه او غزلې پرتې دي. وایي که څوک داسې کس منده کي چې هغه سره کتاب چاپ کولو کې مدد وکړي نو هغه به ورته انکار نه وکړي. دیوانه شاعر اوس ډیر معذور شوی دی خو اوس هم د غزل شوق لري چې ټایم ورته میلاو شي نو شعر لیکي او کله کله غزل ویلو کوشش کوي. تا په ښکلي خوی کې ځان ته ورکړو زیب محبت زما ایمان ته ورکړو زیب ځای په ځای پکې مکین د تا دوستان دي دغو ښکلیو بیابان ته ورکړو زیب په 18,000 کامه مخلوقات کې تا د لوی انسان ته ورکړو زیب سترګور یم خو ټکرې په دیوال خورم د فراق تیرې رڼانې نظر کم دی دیوانه یم خو بې لارې قدم نږدم خپل عزت نه راته وزن کې غر کم دی. دیوانه مروت زوی وایي په خپل پلار فخر کوي چې د پښتو ادب خدمت یې کړی دی. زما پلار د پښتو ادب ډیر خدمت کړی ده. زما پلار شاعري ډیر خلک خوښوي. خپل پلار باندې ډیر فخر کوم چې موږ ته خدای پاک داسې پلار راته. دیوانه شاعر حکومت نه ګیلمن ده. وایي چې مخکې به اکیډمي آف ادبیات پاکستان له طرفه ورته وظیفه میلاوېده خو اوس ډیره موده کیږي چې وظیفه یې بنده ده او مالی مشکلاتو سره مخامخ ده. شاعران او لیکوالان د معاشرې سترګې وي او د فطرت ترجمانان وي. معاشرې ته د امن درس ورکوي خو بدقسمتي نه په پښتنو معاشره کې شاعرانو او نورو هنرمندانو ته هغه مقام حاصل نه دی چې کوم مقام دوی حقدار دي. په دې باره کې دیوانه شاعر د خپلې معاشرې نه ګیله داسې کوي. دلته جوړو کلي دومره لرې لاړ شه دیوانه که بیا راتلی چې راتلی نه شي. هر انسان ډیر خواهشات لري خو دیوانه شاعر د حج کولو غټ خواهش لري. وایي چې دا ارمان به په زړه کې ګور ته یوسي خو پوره به نشي. عزت هغه چا نه غواړه چې په خپله با عزت وي او دیوانه ترې ګیلې مه کړه لاتماري د خره عادت وي. دیوانه یم د محبوب د برکته دا د مینې د کلام عبادت دی